کله چې تاسو مریضان شئ، نو تاسو د هغې لپاره ډاکټر ته ځئ. نو کله چې ستاسو موبایل خراب شي، هغې کې مشکلات را پیدا کیږي، هغه به تاسو یو د هارډویر یا د سافټویر انجینر ته وړئ. نو په نن ویډیو کې ما تاسو ته یو دغسې اپلیکیشن راوړی دی چې صرف هغه تاسو په خپل موبایل کې انسټال کړئ. نشته ضرورت د دې چې تاسو خپل هغه موبایل انجینر ته یوسئ. نو تاسو باندې به مصروف هم ډېر نه راځي. تاسو ته ټول معلومات کیږي چې ستاسو په موبایل کې څه شی خراب دي یا له چا څخه یو موبایل اخلئ. نو راځئ نن تاسو ته یو دغسې د موبایل ډاکټر درښایمه چې هغه ته ورشئ بغیر له کوم لګښت څخه. صرف یو څو ایم بای اپلیکیشن دی، دغه را ډاونلوډ کړئ او د خپل ټول موبایل مشکل په همدې باندې حل کړئ. نو راځئ چې په دغه ویډیو کې تاسو ته مکمله طریقه دروښیم. ملګرو، د دې اپلیکیشن د ډاونلوډولو لپاره به تاسو لاړ شئ خپل د موبایل پلی سټور ته. په هغه کې به ولیکئ پون ډاکټر پلس په نامه باندې. دغسې اپلیکیشن به تاسو ته راواړي او دغه به تاسو را ډاونلوډ کړئ، پون ډاکټر پلس. نو دغه تاسو به راشئ، په دې کې دغه انټرفیس به تاسو ته راواړي، په دې نشان باندې به کلیک وکړئ او دلته تاسو ته ټوله هغه درښایي چې تاسو کوم شی خراب دی، کوم روغ دی. نو دلته تاسو ته ښکاري چې 3% زموږ موبایل روغ دی، دغه میموري کپیسټي هم روغه ده او اکسس سپیډ ګورو چې دغه څنګه دی. که چېرته ستاسو په موبایل کې یو شی سم وي، نو هغلته چک مارک درکوي. که چېرته خراب یو شی، نو هغلته تاسو ته د ایکس علامه یا کراس درکوي. دغه تاسو ته ټول هر شی ښایي، سی پی یو ماډل درته ښایي، کور کوانټیټي درته ښایي، سی پی یو، ټول هر څه درته ښایي. یعنی په دې کې نه ډېر ښه اپلیکیشن دی. ما خپل هم کله چې یو موبایل اخلمه یا چې کومه یا هر څه چې زما په موبایل کې خراب شي، همدغه یې ګورمه. یوزډ یعنی کومه فری رایټ سپیډ، دغه سپیډ هر څه تاسو ته ښایي. ریم یې درته ښایي، آر اے ایم چې ورته وایي، لاؤډ سپیکر یې درته ښایي، کیمره یې درته ښایي، ټچ یې درته ښایي، او غږ لوړ غږ درته ښایي، بوم غږ، نری غږ، کوچنی، دا ټول تاسو ته په همدې اپلیکیشن کې ښایي. تاسو دغه را ډاونلوډ کړئ، ډېر بهترین اپلیکیشن دی. کلم چې دغه ډاونلوډ کړئ خپل کلم چې دغه په خپل موبایل کې ما ډاونلوډ کړ، نو دې څخه ډېر راضي یم. دغه ټول دا د تاسو ته ښکاري، چیکینګ، ویبریشن، ویبریټر، البته دغه ویبریشن هم درته ښایي. دغه که چېرته تاسو غواړئ چې د یو چا څخه موبایل واخلئ، دغه په خپل موبایل کې یو ځل چې کوئ، ټول تاسو ته ښکاري. لو فریکونسي درته ښایي، میډیم فریکونسي درته ښایي، های فریکونسي درته ښایي. دغه ګورئ، موږ په موبایل کې سپیکر کې یو څه ستونزه ده، نو هغه موږ ته وښود چې دغه ستاسو په موبایل کې په دلو سپیکر کې کومه ستونزه شته ده. نو دوستانو، ویډیو هم دومره وه. که چېرته مو ویډیو خوښه شوې وي، له خپلو دوستانو سره همخا شریکه کړئ. تر بیا بل ویډیو چې زه ستاسو لپاره په درنه حضور کې حاضرېږم، په پاک او سپېڅلي رب مسپارم. هر چېرې چې یاست، موږ په دعاګانو کې یاد ساتئ. د الله په امان.